أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربي زدني علما يا حافظ أعلمني. مخرج اوم د جبی میانس او د هغې مقابل پورته تالو دی او د دینه دا حروف ادا کیږي جیم شین یا هر کله چې مد نه وي یعنی یا متحرکه او یعنی د جبی منس د جبی حصی پر موږ ویلي دي کنه د جبی حصی شته کنه سری د جبی سکا بیا د جبې طرفونه اړخونه د جبې منځ او د جبې ویف جړه دا موږ ویلي دي پرونه او دا به یاد ساتئ دا به ستاسو دپاره ډېر فایده مند وي. نو اوس قاف او قاف ادا کیږي چې کله د جبې جړه بره تالو سره ولګي د هغه سره ډیزي نو اوس د هغې نه لږ ورته کې دی پله به راشي منځ ته به راشي د جبې منځ نو هغې نه ساده کیږي جیم شین یا یا متحرکه او یا لین نو یا مدتینا لری شو یا مدتینا او یا مدد تعریف سره یا ساکینه وی مخکې نظیر وی داتینا مستثنا شو داتینا لری شو یا متحرکه او یا لین یا لین څه ته وایي یا ساکینه وی مخکې تیز ور وی نو دا یا ایلی او یا متحرکه دا ادا کیږي د وسط زبان نه د جبې د منځ نه چې د جبې منځ بره تالو طرف ته ولګي دینه جیم شین یا ادا کیږي یا مده او یا ایلی یا متحرکه او یا ایلی او د مده او لین مطلب د لومبنی مخرج لاندې بیان کړی شوی دی. نو مده حروف مده د کوم ځای نه ادا کیږي حروف مدد د کوم ځای ادا کیږي چلو ورته حروف مدد کوم ځای ادا کیږي جو فدا نه ولې تاسو نه یوشي ګوره زموږ په سبق حروف مدد کوم ځای ادا کیږي جو فدا جو فدا وي تو خلی درنه چې کوم خالی ځای چې کوم کې جبا حرکت کوي دا وتا سو یې جو فدا جو فرشی خلا تا فی جوی سما نو د جبی د خلی د نن کم خالی ځای نه غیره مدد ادا کیږي او د دې حرفونو ته او دې حروفو ته حروفی شجری یا ویل شي شجری فم نه ادا کیږي د خلی د منځ ادا کیږي د جبی د منځ شجری یا ورته په دې وجه ویل شي تردی پوری چکم مخارج او خود لشو دهغی تعلق د جبی او د تالو سره یا د جوف سره وو یا د حلق سره وو جوفی دهن یا حلق سره حروف حلقیه شو تالو سره لکه حروف لحاتیه شو قاف و کاف دین بعد چې کوم مخارج راځي د هغې تعلق د غاښونو سره دی راتلونکي کوم مخارج دي د هغې تعلق د څه سره دی د غاښونو سره دی. نو موږ زه به تاسو وایم چې دا د جبې اړخ دې غاښونو سره ولګي ادراس سره ولګي ربایي سره ولګي د ثنایا سرونو سره ولګي د ثنایا اولیا سرنو سرا یا ویخونو سرا خدا با تاسو سرا کوئی دینا اس مخ کی چکم حروف روان دی دا حقی تعلق چونکی دا غاخونو سرا دی دا غاخونو نمون سرا کول دا ضروری شو اس بس کو دا غاخونو نمون سرا کول خوشی فائدہ کی لکھی مخ کی چکو مخارج راضی پہاغے کی بعضی دغاخن نمونہ کو عربائی کی راضی
دا نمونه ټول د عربی دی ښه ځکه چې علم تجوید متعلق د عربی دی او د قرآن مجید دی او قرآن مجید په عربی کې دی په دغه وجه دغه چې کوم دي د غاښونو نمونه هغه به ټول په عربی کې دي دې دپاره مخکې درته د هغې معنی ښایم دا ښه یاد کړئ دپاره د دې چې مخکې په پوهېدلو کې درته ګرانتیا نه وي پېژندل په کار دي چې په دوه دېرشو غاښونو کې مخامخ څلورو غاښونو ته ثنایا ویل شي ثنایا ړومبني مخامخ دوه غاښونه دوه بره او دوه ښکته ثنایا غولیا ثنایا سفلا څلور غاښونه مخامخ دې ته ثنایا ویل شي ښه پیجندل په کار دي چې په دوو دیرشو غاښونو کې مخامخ څلورو غاښونو ته ثنایا وایي دوه پاسنو ته ثنایا علیا او دوه لاندینو ته ثنایا سفلا او د دې ثنایا په خوا کې چې کوم څلور غاښونه دي دې سره پیوست دي هغې ته رباعیات ویل شي رباعیات ثنایا ثنایا علیا ثنایا سفلا لاندی د باندې دوه غاښونه مخامخ او د هغې نه الاغین سره لاندی دوه غاښونه ثنایا علیا برنی ثنایا او ثنایا سفلا لاندینی ثنایا غاښونه دې سره یو طرف دې یو غاښ دې پله یو دې طرف ته ښي طرف ته اوږه طرف ته لاندی او باندې دې ته رباعیات ویل شي څه ویل ته رباعیات بیا د دې او د دې ثنایا په خوا کې چې کوم څلور غاښونه دوی سره پیوست دي هغې ته رباعیات او قواطع ویل شي قواطع کټ کوونکي رباعیات څلور نوتې دي ربعنا او قواطع د قطع نوتې دي قطع مطلب کټ کولو موږ اوس په غاښونو باندې چې ماتونه داسې کړو کنه په دې دی داسې کېږي او دې ته قواطع په دې وجه ویل شي چې په دې باندې موږ سیزونه کټ کړو ښه بیا د دې رباعیات سره یو ځای څلور غاښونه سوکور دي سوکور دي دا سوکې ده دې ته څه وایي دې ته ویل شي انیاب او کواسر انیاب سوکور او په دې وجه سپورتا او داسې زناور چې هغه په خوله باندې یو څیز ښکار کوي او کټکۍ او کټکۍ هم په دې ځای باندې نو دې ته دوناب ویل شي یا دا دوه غاښونه داسې اوږدوي که نه د سپوکو کتري یا د زمري کتري دا دوه غاښونه دا دغې دوی وي دې ته دوناب ویل شي بیا دغه سوکور غاښونه دې ته څه وایي ناب انیاب او کواسر بیا دغه انیاب سره څلور غاښونه دي هغې ته واحق ویل شي بیا دې انیاب سره سوکور غاښونه دي کنه دې سره بیا ښي طرف ته اوږه طرف ته لاندې باندې بیا څلور غاښونه نور دي هغې ته واحق ویل شي واحق ویل شي خندا ته څه ته ویل شي خندا ته نو خندا کولو کې سړی خاندي نو تر دې پورې غاښونه کراري په دې وجه دې ته دواخې کوي چې د خندا غاښونه څه غاښونه د خندا غاښونه بیا دغه دواخېکو سره خوا کې دولس غاښونه نور دي یعنې درې پورته ښي طرف ته او درې پورته کس طرف ته او درې لاندې ښي طرف ته او درې لاندې کس طرف ته درې غاښونه نور دي هغې ته څه ویل شي هغې ته ویل شي طواحین څه ویل شي طواحین دا دولس غاښونه دي درې دې طرف ته بره او درې لاندې او دغه شانتي بیا کس طرف ته درې بره او درې لاندې او طواحیکو سره متصل چې کوم درې غاښونه دي پر شا ته بلړ شي داسې یو دوه درې نو دې ته طواحین ویل شي طواحین ویل شي طحن ته طحن ویل شي معده کولو ته په دې باندې موږ ډوډۍ معده کوو خوراک معده کوو په دې وجه دې ته طواحین ویل شي پوه شوې
بیا د دې طواحینو په ترخ کې بالکل اخیره کې هر طرف ته یو یو غاخ بل وي کوم تا چې نواجد ویلی شي نواجد بالکل اخیری غاخونه چې کوم دي لاندې باندې ښي طرف ته او ګس طرف ته اخیری غاخونه هغې ته څه ویلی شي نواجد طالبان خو هم ډېر روان دي که نه وایي نواجد دي خو ډېر عجز دي په اخره کې راو که نه عجز غاخونه دي خو عجز نه دي چې کله د عقل داړ راخیږي که نه بیا سړی داسې راورکیږي ستاسو چا عقل داړ راغلی دی ستا راغلی دی په لویوالي راځي په وړوکوالي خو نه راځي تکه خو بیا عقل ډېرې که نه ماشاءالله هله کړ دی نه بیا لږ دی بیا عقل واخلي ښه سرس کې خیر دی واخلي بیا به واپس کړي ستاسو ورشي ښه تا سره عقل شته دی څومره دی وپاو بهي ده سره پا وقل دی ښه او ده سره دړی دی ښه بیا د دې طواحینو په ترخ کې بالکل آخر کې هر طرف ته یو یو غاښ بل وي کومو ته چې نواجد ویلی شي او دې ټولو غواحکو طواحینو او نواجدو ته اضراس ویلی شي جامع ورته ویلی شي جامع غاښونو کې کوم کوم شامل دي غواحک طواحین او نواجد دا د جامع په غاښونو کې شامل دي اجوی که نه په جامع غاښونو کې په جامع مې درد دی نو دا غاښونه دي او دا مطلبی غاښونه دي د خوراک میده کولو دپاره کومو ته چې په پښتو کې د جامع غاښونه وایي د یاد د اسانۍ اسانوالي او د طبیعت تازهوالي دپاره مترجم دغه ټول نومونه په دې نظم کې راوستي دي غاښونه اکثر خلو کې د انسان دوه دیرش کېږي په شمار واوره بیان سلور چې مخامخ په خلو کې ښکاري بللې ثنایا شي په داشان مخامخ سلور غاښونه ثنایا شو ثنایا علیا فاس والو ته وایي بله چې کوم دي هغې ته ثنایا علیا ویلی شي ثنایا سفلا لاندې واله ستایي لاندې ته ثنایا سفلا شو چې یو هر اړخ ته دوی سره دی رباعي شي بللې ښه کره دی دې سره بیا ثنایا سره دې طرف ته رباعي شو یاد وساتئ ثنایا رباعي انیاب الضواحي طواحين او نواجد دا به داسې یادوي ښه ثنایا رباعي انیاب الضواحي طواحين نواجد یاد به کړه داسې یاد کړئ تاسو به اسانه راشي یو یو هر اړخ ته دوی سره دی رباعي شي برلې ښه کره دی سلور بیا سکور دي ورسره انیاب شي دوی بللې په پرا انیاب دوناب اوس پاتې چې کوم شل غاښونه دي اضراس قاریانو دوی ته ویلي دي سلور انیاب سره دي غواحق انیاب سره سلور غواحق دي دی دولس طواحین نشی ضاحک دی دولس طواحین نشی ضاحک یعنی دولس غاخونه دی خانده پیما دی دولس طواحین نشی ضاحک دری دری دی خی او گست لان دی بان دی چی دی یاد کل نبیا با ورطا خان دی او کو یادینا نبیا با ڈبی گی صحیح رکن دی یاد کل تبا خان دی چې تو واورې چې کوم چانه دی یاد کړی هغه ډبې نه تبا پس خان دی بیا په اخره کې سلور دی نواجد د دې یاد نه ځان نکړي عاجز دا به لازم یاد ول غوړي ښا سبانه مخرج د غواد دی او د غواد مخرج د ټول نه ګران دی او په دې باندې ډیر زیات بیان دی او په دې باندې په دې کې خبرې اترې هم ډېرې زیاتې دي نو دې ته به توجه کوئ او د تجوید او د غیر تجوید صرف د دې یو حرف نه پته لګي ښه بس چې سوال شتې خوړځي راوړه او
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم. قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. صدق الله العظيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أنت سبحانك إني كنت رضيت لله ربا وإسلامه ولي محمد صلى الله عليه وسلم سبحانه سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر.
اللهم رب ارحمنا كما ربنا صغيرا اللهم رب ارحمنا كما ربنا صغيرا اللهم اغفر للمؤمنين والمسلمين والمسلمات الاحياء منهم والاموات ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وارحمنا وانت خير الراحمين وصلى الله تعالى على خير الخلق